تور تیارا دا و ماتم دے و میں نہ پیجن دے زما پزڑا دا جانان غم دے و میں نہ پیجن دے او زل کستانیم چستر کے ببدل کڑما خدای راستی نظر میں کم دے و میں نہ پیجن دے او بلا مود پس چرتا مخل راغلے جو یارا خپن شی قسم دے و میں نہ پیجن دے